تورخم پوله په دویمه ورځ هم د پیاده خلکو او ګاډو تلو راتلو دپاره تړل شوي او ناروغان، ماشومان، ښځې او دیاړي ماري د ستونزو سره مخ کړي دي. په تورخم پوله کې رئیسار شوي افغانان وایي د پرون راهسې سخت مشکل سره مخ شوي او غواړي خپل وطن ته ستانه شي. افغانستان ته داسې وړو چې مور او پلار یې دلته وایي چې موږ دلته نه خښو، د کورونه بر دي، دلته نه پاتې کېږي. هغې نه دلته راوړی دی او دلته وفات شو. دا کاغذونه سره سره دي، سهار وخت هم راوړی، تر اوسه هم څوک اجازت نه راکړه چې خپل مړی ویسو. کاغذونه راسره شته، هر یو شی راسره شته، د هسپتال کونسلګرۍ نه هم دغه راخیستی، یو هم راسره نه مني. د اګست په شپږمه د افغانستان او پاکستان ترمنځ تورخم پوله د افغان طالبانو او د پاکستاني ځواک سرتیرو د نښتې وروسته د هر ډول تک راتک دپاره تړل شوې ده. په تورخم پوله د نښتې وروسته هر ډول روزګار تړل شوی او ځایي خلک، هوټلونو مالکان او خواریکښې مالي زیان سره مخ کړي دي. بېګاه شپه مو داسې شپه تېره کړې ده چې بیخي سخته شپه مو تېره کړې ده. په داسې خاورې باندې پراتو او داسې میاشې وې، داسې مشکلاتونه وه، ګرمۍ وې او اور بچی مې راته ژړله. داسې اور بچی راسره دی، اور بچی مې راته ژړله چې زما کور یادېږي. نو ما ورته زه څه مش زه خو نشم کولی چې تیاره ونیسم لاړ شم افغانستان ته، خو دا دی بارډر بند دی، په داسې مشکلاتو باندې نور مسلمانان هم اخته دي. په تورخم کې پاکستاني چارواکي وایي د افغان طالبانو لخوا د پولیس سره نږدې د پوستې جوړول د تورخم پولې د تړل کېدو سبب وګرځېدل. د پولې د بندېدو له امله دواړو غاړو ته د ډکو او تشو غاړو تر څنګ ناروغان او ښځې هم رئیساري شوي او غوښتنه کوي د تلو اجازه دې ورکړل شي. مخکې خو به موږ ته اطلاع شوه چې یار مسله جنګ خطاله چې نو خبر به شو. دا داسې چې اچانک کیس و، بس موږ ته هېڅ پته ونه لګېد او ډېر غټ تکلیف او مصیبت سره مخ شو. بس تورخم کې اوسږو، بس اوس خو هر څه ایستلي، کورونه مورونه هر څه خالي کړي دي، پوه شو. او بس هر څه مو ایسته واړه ماړه هر څه سنبال کړه، خو بس ډېر تکلیف سره ولا چې مخ شو. د پاکستانی چارواکو او افغان طالبانو لخوا تر دې وخت پورې د پولې د خلاصېدو او خبرو اترو عمل پیل کېدو په اړه هیڅ رسمي بیان نه دی ورکړل شوی. فرید شینواری، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.